زم نه جابر خان دی ما او جابر خان خپل بلد چاته نه پریدي نو بیا ته هم واوره زه د هغه ایماندار خان بابان وتیم څوک چې د ظلم خلاف همې سره که د دیوار ولاړ وي ښه نو ته د هغه بابان وسې چې د چا د انګور نو پته زما پلار سره د دوه استوغالو نه پلار پرته ده خوله دې په واک کې کم پېښېره ته د خان بابا انګور زما مور ده که ستا مور ده نو بیا نرچه او زما د پلار نه د خپلې مور نو پته را خلاصه کړه دا دروغ دي دا رښتیا دي اول دې د خپلې مور نه تپوس وکړه مورې رښتیا دي مورې چې د نن نه دوېش کاله وړاندې تا خپله لوپټه جابر خان سره امانت ایښې وه تا نن دته چا څه ویلي دي بچې ما له جواب راکړه مورې تا خپله لوپټه جابر خان سره ګاڼه ایښې ده او که نه ما له جواب راکړه ما له جواب راکړه مورې او که زه دله جواب درنه کړمه نو بیا جواب راکړه مورې اصله چې زه ستا په پاکه لمنه باندې شکمن شم کما خزه چې د خپل سر لوپټه بل سړي سره ګاڼه کولی شي نو هغه د خپل عزت ته تا په خپلې مور باندې شک وکړ په هغې مور باندې څوک چې په ځوانۍ کې کونډه شوله او تور سړی دله سپین کړو خو ستاسو په عزت او په غیرت باندې د بدنامۍ ازدا خونه لګولو زه خو د هغه خاندان نه تعلق لرم څوک چې خپل غیرت خپل ایمان ګڼي چې تا خپل عزت ایمان ګڼې مورې نو زه خپل غیرت ایمان ګڼم ولې چې زه ستا څه یم صرف ما له دغه پیغور جواب راکړه مورې کوم چې ما ته د جابر خان زوی راکړی دی یا تا ووایه مورې چې دا دروغ دي دا دروغ دي دا رښتیا دي بچې دا رښتیا دي داسې هېڅ چیرې نشي کېدی مورې داسې هېڅ چیرې نشي کېدی تور درته هېڅ نشي وویلی بچې خو دې هم راواوره چې هغه وخت زموږ د خاندان د ژوند او د مرګ سوال و دې نه وړاندې به نه ته ما نه تپوس کې او نه دله زه جواب درکوم نو بیا ته هم مورې مورې چې تر څو پورې مې د جابر نه ستا لوپټه په وینو باندې سرکړې نه دراوړې او ستا په سر مې نه رکھے تر هغې پورې به زه تا ته خپل مخ ونه خېم چې مور به ورله ټوله شپه به دن ټکور کوي ډېر نغېده ډېر چغېده خو چې دا یو سوک میرا پوزی لو واه نو لکه بلار بی خودی داسی و موگو دو گل سم لاستر اول خود دیر کمزور و بیوس انسان هر سری ما پا ما خپل روپ خرسولو ولی اس سما مٹے دیر مضبوطی دی سما دو زامن تخیرت سلمی دی او سما زامن زما زامن دومره غیرتیان او بادران دي چې د غر سره هم ډګره وهلی شي سره برخان څه کېدې بالکل بابا دشمن
لکه تمزاری پی وارو تانگی ورستای پی دشمن لوتا د خون پر سر باندې کتلی دی دا د پختو شان دی او غیرت زما ایمان دی خو نه نن به زه د خپلې مور د سر د لوپټې په بدل کې ستا د سره دا پټکی ضرور کوزوما ستا د سره دا پټکی ضرور کوزوما دا پنځه سوه یکه بار یار غټ دا کې دا غټ چې څه فیصله وشي دا غټ دا یکه بار بل دا کې دا بل بس دا ما سره رقم ختم شو زمړه ته به زمونږ سره څه جوړې وکړې مونږ خو د خلکو نه جامې او سپلای هم ګټو دا ته نه چغېږې خړمخیا ستا په جیب کې دا ګټلی شوی رقم چغېږي خو د دې خبرې جواب زه ډېر زر تاله درکړم زه لاس دې خلاص یاره شل تالو یاره چې د کوره راوځم که نه ښه او د آس په مخ کې که ما رو له پاسه پرې سور شم او په دې پټو کښې را خلاص کړم که نه نو بیا راته د کلي ټولې جینکۍ ګوري او که نه زمړه دا ساتې زما نیکه دې خدای وبخښي او هغه څه ور سره چې سل ګزه خو یې اوږده لکی هغه هله پیره بابا چې دا بل شی او چې یو ټوپ به د خیر آباد نه ووالو نو د سیند نه پورې غاړه به د اکبر باچا کلا کښې ولاړو ده مړه دروغ مه وایه هسې به رانه د هس خفه شي بیا یار دا څوک دی د شپنکي بچېږې حال بات ہے دا صرف فاتش پن کی بچان جرا تشپیلی ہوئے تکلیف دے سدے تہ جوڑ زون پی جندے ولے میں نہ پی جندے زمون دا چیئرمین لوری تا پتر کو میں بلور دا جعفر خان زامن گو بل کر دا خبر شکریہ دا کول لرا غلی دا شکریہ دی پدے جیب کے کیدا بیا وری پکار راشی سانی مرکا تا لا کول دا خبر چل نہ درسی دا کہانی پہچان سختی او زه د کاڼي په شان سختي ما ته د ناشپاتې په شان نرمې پوه شې که نه ګورې خبره دا ده چې زما اخلاق مه خرابوه ته بالکل د دې ځای لاړه چې ما خپل کار ته پرېږده هو هر وخت را روان یې
مورے ایک پخار کے میں یو وڑو کا کاروبار شروع کرے دے اور کاروبار کو پیسے گواری ہاں واخلہ دا پندوس روپے دا پندوس روپے پا دے وزن سچل کم دلتا پا خزانہ بھائی نیم ناستا چھو روزانی تالے دارا بندلی در کم والا کورے دا وخا گوپی میں روڑ در وخا زمان دیر زیادہ وخا خرور دا گوپی خزمان دیر زیاد بادگیر دے پلے خلا خیر دورا پرسے دلی نمونگر پرسے مور نے پٹ شوی رقم دی جوڑی ہم ٹول بے لو یار تا دا مور نے دا پٹ شوی رقم خبر کے من خو پجوارے کے دا خلکو نا خوین دے میں دے ہم گٹو دا چا تے ہو رہے یار پا دیا دا کچھ سوم را جوار گرد جا ٹول تے ہو رہا ہوں و دوئی کی خوزہ ہم شامل ہم نوالے ستا مور تا دا اسمان نرہ کو دا چل جا دم را جرت خدا اسمان فرشتو کی ہم نشتا چیز مار مور پاک نم واقلی تلا دا سم دیکھ سم سے بے غیرتا دینا مخ کی خود چرتا مو غریبانہ نو کرنے گی راغلے تا تا خو پتا دکا نترو رے چا سما مور مڑا دا تاغی شکل تاغی خبر اترے تاغی کروڑا بلکل تاثر ملاوی کے سچے کلا تا تو کو رما نما تا خپلا مور آیا دے خپا کے گا ملو رے بس تا خپل کور دے چی ہر کل دی زروشی نرازا ما تا دی مور ویلی دے او دا ستا خپل کور دی لري خو ترورې زه خو کله چې تاسو کره راشه مکان دا نازو نه ده کله کچالان سپینئ کله وړا غږي کله سپیا کې تپي دا نه وي چې شیدې نه راغلي یو څوخې خبرې ورسره وکړم ودرېږه چې دالان جارو کړم بیا مې بابا خفه کېږي خو څه چل وکړم بچی دې غریبې د کور ټول کار په خپل سر اخیستی دی ما ډوکار ته نه پرېږدي ترورې زه خو درته ویم چې صنوبر خان واده وکړه دا نازو هم په کلار شي او ته هم په آرام شي نه لورې صنوبر خان دا ضد دی چې تر څو د هغه د خور واده نه وي شوی ما به خپل واده چرې ونه کړم تم ټیک وینې ځوانه خور چې په کور کې وي
ورور څنګه واده کولی شي سمای لسنو گرم کرے دے دس کے نا بابا خیر علی بابا دے شو دا صرف مور سو وی بابا لوری ناصر د خپل واده نه ټیخې دوه د پاره ډېر سر د خپل مور سره را روان دی وای دا ډېر خوښ نور پاغل خو کنه بابا ډېر خو تاسو ټول ته پوسونه کولو او ډېر ډېر سلامونه کولو مبارک شه ناز مبارک شه ستا کار خوشو خو زما کار به کله کېږي ستا واده خوشو خو زما واده به کله کېږي رښتیا نازو تا ناصر لیدلی دی څنګه دی هغه په ماشوموالې مې کتلی وو خو اوس پته نشته چې څنګه دی زه چې څنګه وي خدای نصیب کا ما ته دعا کوه چې زما دا نصیب هم ښه شي فکر مه کوه ستا واده به وشي امید خو مې نشته خو بیا امید مانی دنیا قائمه ده تم ټیکوې نو پل سر که سر قربان اوما Oh
زمون دکل نوم اوچت نشان زمون گدیار چا تد معلوم اوچت نشان زمون گدیار چا تد معلوم کرد پمڑان کے زمون دکل نوم اوچت نشان زمون گدیار چا تد معلوم اوچت نشان زمون گدیار چا تد معلوم دل افس جوڑی کی دغ گز دغ میدان دے رزمائی مان دے رزمائی مان دے رزمائی مان دے رزمائی مان سنگی خان کیا غی دوار تا نخپل از مکا خلاس کی دا خو منم چه دو دم رزور اغور سره دیم خو خودی را دیر خماس غرا کردی پا دا سی جال که بے گیر کم
چې دوستی به په دشمنه کې بدل شي او تاسو ته خو پته ده چې زه یو داسې نیک او عجز مسلمان یم چې په لمن مې مونځ کېږي تراوی او نفلونه کېږي بانو تاسو غواړئ چې سبا نه او بل سبا دې جنګ راشي د خدای فضل دی هر څه تیار دی نو زه وایم چې په دې واده کې بیا ډیل نه دی پکار ستاسو سلا ده ګلنارې بچیا څنګه چې ستا خوښه ده بابا داسې زما خوښه ده یاره بیا چې ستاسو رټولو خوښه ده نو سبا نه بل سبا داسې کار وکړه چې بس بسم الله کوې که نه ولې ناصره سنوبره زه به څه وایم څنګه چې د مشرانو سلا ده څومره بختونه دي ستا څومره ښایسته خاوند دي ستا خپل خپل قسمت دی هاي هاي خدای خدای زما هم داسې نصیب راویښ کړي لکه ستا یې چې راویښ کړی دی خو خدای خبر چې زما واده به کله کېږي صبر کوه خدای به ستا هم اوري هاي هاي څنګه صبر وکړم څنګه صبر وکړم ټوله ټوله شپه د فکرونو نه خوب نه راځي ټټه په ټټه اوړم عجیبه عجیبه خوبونه وینم چې د شپې سملم نو خپې مې لنګې تهوي او سهار چې راپاسم نو سر مې لنګې تهوي همېشه د کټ لنګ شلېدلې وي دا ستا قصور نه دی دا د کټ قصور دی د کټ خو په دې کې هېڅ قصور نشته قصور خو زما د ځوانۍ دی او زما ځواني خو پړې شلې پړې نازو د یو خبرې ته پوس نه کوم ته د سمې پر واده به کله کېږي زما د واده نه پس نو ستا واده خو بوشي که نه دا زه واده به مشي ستا ته څه فکر دی ته هم ټیک وی نو او ناکره بچي دا پیسې واخله او ښار ته لاړ شه ځان نه د واده سود سودا راوړه چې د واده تیاری دې وکړو ډېره ښه ده مورې زه به ځان ستړی کوم د دوه زره آخري دا بادشاه بار دا بادشاہ دننا تیرا غرق دیکھنا دا خو ډیر بد شو یار د واده ټول رقم دې بیرلا سرخانه هم تا را ته ویلو چې تم دې دې زلېګی نن بغټی اوس په کم مخ کور ته ځم بندا دې شهر بلا تو گڈا خو انسان سره لګی دلی دی کو دو سره دې بیلو دې نو دا واغلا درې درې روپے زما بیلا نه نه زړه کې احسان په خپل سزا اخلم ٹھیک ہی تو ہے اس خان اللہ سے خبر ہے تو خود ہم آدھا یار مراد خان سوئی ماں تا پتہ دا چتا دا وادو رکم دل تکی پہلو دو خیر چکل دا سو ہوشی دیر اللہ کی خدا وخلا دیر میرا بانی دیکھ دا میرا بانی ایسا خبر ہے نو بیا با تا ضرور زمان پا وادا کی شاملے گی ولی نا یار اس خستا زمان دوستی پا خشوا رواتو چی سلسی نحمده و نسلی علا رسوله الكریم نصر بچے تاس تا خدای پاک اتفاق او جون نصیب کی مبارک شاہ خان بابا مبارک شاہ مبارک شاہ خان بابا مبارک شاہ مبارک شاہ تا ہوا دو شو خوزم آواد بکل اکی گی یا مر گرو لاسو نو چت کے جابر خانہ نکاح اوشوا او تو اس راغلے نا وقتا میں زکا کو ناصر خانہ جس خار تا دے پل بلے پاسے تلے ہوما زما دا یار دا زیوا دبئی او جابر خان میں پکے ڈمنا گڑی دا سنگا کے دیش ہاں نو تا ڈما روستا جابر خان رنبے چا سر یاری نہ کئی او چی یارا نہ کئی نو اوچا نہ کئی لانده کئی لانده ما ستا دا واده پا خوشحاله که دا خار طول نو چه تا دما نادره را وسته دا دا چا پرمان چه دا خار لوی لوی خانان دشپی خوبو نوینی منم یار منم چی یار وی نو داسه آچه بلبله وی نو داسه زوره تاشا پا میدان لکه دا کانتره Thank you.
بند کئی دا اٹم تو اچھا کئی دا دور جبلی دے جنا نوارم دلتا دے دم تو ناصر خانا زبستا خوشانہ کی شریکی دول راغنے ہوا ما دتا نو پتا کہ تا ساغا پختانے چی ملما پخپل کور کی بیزتا کوای خدا دا دا زدن ناڑنا ادرے گا جبر خانا دلاورا تا چپشا ناصرا ولی چپشم جابر خان زما په خوشاله کې دمر اوستی دا دا زما من مده د دې بیزتی زما بیزتی ده دلته به دمه ګډېږي او ضرور به ګډېږي په کم دالان کې بچ په داسې مکو زمونږ مشرانو د الله او د پاک رسول نوم اغستو او نن تر دې شیطان په وینا باندې دلته دمه ګډې سندروي سو شیطان توبه توبه څومره د کفر خبره ده یو پاک اور نیک مسلمان تا شیطان ویل سمر ظلم دے حاضر ادر ناصر خانا ستا رو ستا پا مخی ما تا شیطان ہوئی یا خدا ہے پاکا سشو پختانو جدا میل منا پارا بے خبر زام کو ترکو تا فکر مکو جابر خانا دلتا بڑما گڑے گی اور ضرور با گڑے گی آو سوان دلتا بڑما نہ گڑے گی آو کتا تا دے میل منا دین خیالی نو دے زیر لاتھی بار چی پزلوم سرا زیغ کوئی بیا دما با گڑے گی اور ہم پتے دالان کے با گڑے گی دادا دما عزت سوال دے نو بیا کچھا کے نرسو بھی نو دا گدا و دا میدان گورم سی دلتا جبا چھوک کرے دا سکے کنو برد دا سکے تا ہوش کی جا بابا دا سوئے دا خو ماتا ہمیشہ دا اللہ و دا رسول اللہ رکھولے دا تا خو ویلی دی چی غیرت دا مسلمان ایمان دے نو بیا تما ولی منی که بابا پرینه با چی هر سی کنسل ہو برا دی پرینه گناه و عذاب دا دوی بزر دے نا بابا نا زی او پختونی با او پختون دا خپلی خور پا واده بانی دمی هیچ جای نیچی گنوله گستا دا خور واده دے نو زمان دا نزی واده دے زمان دا زی واده دے او یو پلار هیچ سوخت دا بیدا خوش آلی دا نشی منی کوله نشی منی کوله بابا غلی شاها ولاره ولی گڑشا من سبا دزی واده ده گڑشا او دمبر گڑشا که داز ملکه بلر زال چی وستاخ پستر نشی Thank you.